د غین دویم درس دی ری واو غین درې واړه نږدې سره لیکل کیږي روغ ترې جوړیږي خو که ری پسې غین راشي بیا واو وي او لام وي ری لیکل کیږي غین او واو ګډ ورسره څنګ ته راځي او ورپسې لام لیکل کیږي رغول ترې جوړیږي ری واو غین تی یې الف بیا له دې څه جوړیږي ګورئ ری واو غین روغو خو غین دلته له تی او یې الف سره یوځای کیږي روغتیا ترې جوړیږي روغتیا چې صحت ته وایي که سر کې غین راسي واو ورپسې راسي شین او هی ورسره وي غین او واو ګډ لیکل کیږي شین او هی ورسره څنګ کې ګډ لیکل کیږي غوښه روغ رغول روغتیا غوښه دا څو کلمې شوې چې له دې تورو جوړې شوې تاسو کولی شئ دغه توري له نورو سره بدل را بدل کړئ او د خپلې خوښې یو شی ترې جوړ کړئ مثلا غوښه ده غین واو شین دی که د هې په ځای نون دلته تاسو ولیکئ څه به ترې جوړ شي غوښن یا مثلا ری واو غین تی ده دلته که واو کوي او دلته نون کوي تی سره وروسته به واو ګډ ولیکل سي او نون به پسې راشي څه به جوړ شي روغ تون درس کې سپین غر لرو سپین غر لوی غر دی دا غر په واورو واوره پټ وي دا سپین غر هم همدې وجې نه ورته وایي چې سر او کال ورباندې په سر واوره پرته وي د سپین غر لمن تل زرغونه وي سپین غر لوی غر دی دا غر په واوره پټ وي د سپین غر لمن تل زرغونه وي سپین ګورئ که غر ترې لرې کو دې خوا به سپین پاتې شي او که سپین لرې کو دې خوا غر پاتې کیږي لوی کې لام واو یې راځي لوی واوره واو الف واو ری هی واوره پټ پیټې پټ که پټ دغه تی د ټې په ځای تی راسي بیا څه ته وایي پت چې عزت ته وایي لمن لام میم نون لمن تل زرغونه وي تل که دلته ټیک بیا به څه جوړ شي ټل چې ښایسته ځای دی اوس د تورو تمرین ته راځو غین دی واو دی ړې غین واو ګډ لیکل کېږي ړې ورسره څنګ ته راځي غوړ ترې جوړیږي خو که غین واو ړې او یې وي ها غوړو دې نه څه جوړیږي غوړي بیا هم غین واو ګډ راځي ړې او یې څنګ ته لیکل کیږي دال ری غین او لام دال ری څنګ ته سره لیکل کیږي غین او لام یې څنګ ته راځي درغل ترې جوړیږي سین تی غین څه ترې جوړ شو ستغ یا ستغ سپورې چې بدو ته وایي بدو خبرو ته ګورئ غوړ دا شی راځي غوړي بیا دا شی لیکل کیږي درغل دا شی څه او ستغ دا ډول
پښتو زده کړه فیسبوک پاڼه در سره خوښه او له نورو ملګرو سره شریکه کړئ. پښتو لرنینګ یوټیوب چینل هم در سره زنګوله یا سبسکرایب او د نورو ملګرو سره شریک کړئ. الله مو مل شه.